الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد، سورة الاعراف آیت نمبر 153، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، أَوَلَمْ يَنْظُرُوا فِي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ وَأَنْ عَسَى أَنْ يَكُونَ قَدِ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ. مَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا، قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِندَ رَبِّي لَا يُجَلِّيهَا لِوَقْتِهَا إِلَّا هُوَ، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي نَفْعًا وَلَا ضَرًّا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ، وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ، إِنْ أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ وَبَشِيرٌ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالی انسانان سوچ او فکر تا دعوت کری ول، سید نبی علیہ الصلوۃ والسلام پشان کی سوچ وکری سی آغا باندی تلی ون توب ذہنی کمزوری دا نشتا، بلکہ آغا دی اللہ تعالی لطرف نا یو بنده ده ویرون کوي ښکارا، او الله تعالی انسانان دعوت کړي ول سدې د ځمکو د اسمانونو په دیلو پاچی کې سوچ وکړي، او له دې نه دی الله تعالی اولوهیت یو قدرت یو خالقیت دا معلوم کړي. اولم ینظرو، آیا دی نظر نه کوي فی ملکوت السماوات. ملکوت دا ملي وزن دی، فعلوت ده، دا واو تا دا پکې زائد ده، لملک نه ده، او دا وزن لپاره د مبالغې راځي. ملک پاچی ته وایي، ملکوت لو پاچی، لکه جبر دا سلطې زور ته وایي، جبروت ډیره لو سلطه، لو غلبه. عظمت دا لویي ته وایي، عظموت ډیره لویه لویي، له حد نه وتلې لویي دې ته عظموت وایي. دا وزن د فعلوت دا لپاره د مبالغې راځي. اولم ينظروا في ملكوت السماوات، آیا دوی سوچ نه کوي په دې لو پاچی د اسمانونو کې، والارض او د ځمکې، آیا یا فکر نه میکند درې بسیار پاچاهی کلان آسمانها و زمین، و ما خلق الله، دا ما موصوله ده په معنا د الذي، والذي خلق الله، او دوی سوچ نه کوي په هغه څه کې، خلق الله سي الله تعالی پیدا کړي، من شيء تزنونه، وانا عسى الله تعالی وای وادی ولی په دازمه کې د اسمانونو په لو پاچی کې سوچ نه کوي، یا چرا در پاچاهی کلان زمین او اسمان فکر نه میکنند. و ما خلق الله من شيء، او دا الله سي کوم چیزونه پیدا کړي په دې کې دی ولی سوچ نه کوي. سوچ باید انسان زر تر زره و کی، خبره باید درست نه کی، ځکه انسان ته خپل اجل نه ده معلوم چې زه به کله مړ کېږم. نو که ته وایې سبا ته به سوچ کوم، یو کال وروسته، دوه کال وروسته، چې بوډا سم، کمزوری سم، فارغه سم، له کارونو نه مې لاس وخېځي بیا به سوچونه کوم،
نو ته څه خبرې مړ به شیکان مر خو چاته معلوم نه ده. نو د الله تعالی په توحید کې لو پاچی کې د ځمکې او د آسمانونو په دې کې زر تر زره سوچ پکار ده. و ان عسى او کېدی شي و قریب است ان یکون قد اقترب او کېدی شي چې نږدې سوی بی اجلهم د دې اغنیته اجل اصلا نیټې ته وایي خو دلته سې اجل ذکر صفایتونو په احادیثو کې لاغېنه نیټه دی وفات مرادی اجل دی وفات. فبأي حديث بعده يؤمنون کدی اوس په دې قرآن ایمان را نه وړي نو له قرآن نه وروسته کوم کتاب دسې دی به ایمان پرې راوړي. له قرآن نه وروسته بل کتاب نشته ده دومره د الله تعالی له طرف نه سي معجزې حق کتابي. فبأي حديث نو په کوم خبره باندې حدیث دا خبرې ته وایي. حدیث وزن د فعیل ده اصلا دا په اصل لغت کې نو پیدا ته وایي. لحدث يحدث حدوثا فهو حادث نو پیدا حدیث خبرې تم وایي جمع بیا احادیث راځي. فبأي حدیث نو دی په کومه خبر باندې پس یا به کدام سخن بعده پس له قرآن نه یؤمنون ایمان راوړي یقین کوي. من یضلل الله فلا هادی له دا خبره مخکې الله تعالی کړي وه. الله وایي جهنم ته موږ بعضې خلک پیدا کړي یعنی په تقدیر کې په ازل کې یا الله په علم کې هغوی بیا زړونه دي چې دوی پرې سوچ نه کوي دی هغوی سترګې دي حق پرې نه ویني دی هغوی غوږونه دي حق پرې نه اوري. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها يوصل نها او یا نمبر آیت. او بیا یې وویل چې په دې انسانانو کې په دې مخلوقاتو کې ما بعضې خلق پیدا کړي هغه خلکو ته په حق هدایت کوي او په حق فیصلې کوي هغه هم الله پیدا کړي. نو دا په بعضې بندگان چې په هدایت کې د دې خلق هم الله کړی دا بعضې په ګمراهي دي دا هم الله تعالی پیدا کړي دا بالکل د عمغې خبرې تایید ده. ومن یضلل الله او هغه څوک چې الله تعالی یې ګمراه کړي فلا هادی له نو نشته د هدایت کوونکی لهو دلره. ومن یضلل دا باب د افعال ده دل یضل دلالا فهو ضال داسې مجرد کې لازمي ده خپله ګمراه کېدل او باب د افعال څه کې اضل یدل ادلالا فهو مضل دا به بیا متعدی سي بل سړی ګمراه کول. ومن من هغه څوک یدلل الله سي الله یې ګمراه کړي فلا هادیه بیا نشته د هدایت کوونکی لهو دلره. ویدرهم بیا الله تعالی پرېږدي دوی فی طغیانهم د دوی په سرکشي ګمراهي یعمهون دی سرګردانوي دی پریشانوي. یسألونک عن الساعه دا د کافرانو ناشنا دلایل دي که د کافرانو دا خبرې دا ډېره داسې دي ناپوهه خلکو خبرې دي دا خبره موږ تاسې ډېره کړي که تا ته اس یو وضاحت کوم که یو څوک تا ته ووایي مثال ته داسې روان یې دا رنګ روډ پلو یا یو خواته روان یې یو څوک درته ووایي چې والکه په دې لار باندې مه ورځه دلته یو چا په دې لاره کې بم کېښودل ټایم بم یې کېښود شی کېښود سیا په ټایم باندې الوزي نو اوس به ته دې سړي ته څه وایې ته به دا لارې نه ځان بچی چپه یې که باغې ته وایي چې خامات ووایي چې دا ټایم بم کله خلاصېږي دا خبرې به له هغې سره کوې دا سوالونه جوابونه به کوې که به لار چپه یې هوښیار سړی لار چپوي بس نور ځان وباسي که هغه دروغ ورته ویلي هم ځان وباسي چې هسې نه یې رښتیایي دا نه ورته وایي چې ښه دا بم کله خلاصېږي که هغه ورته وایي ما ته ټایم معلوم نه سو بس یو کس و کېښودل لاړ ښه نو ته ما ته ووایي چې ټایم نه ده معلوم نو دا نشته ښه خو ته که نه یې ته هغه سړي ته فون وکړه چې دا خلاص کړي څنګه خلاصېږي بس ته ما ته هو خلاص کړه دا خبرې څوک نه کوي ځان څنګه کوي یعنی که دروغ هم سړی ځان وباسي. مشرکانو ته به د الله پیغمبر د الله کتاب په رښتیا باندې ویل چې قیامت ده حساب و کتاب ده دا ځمکو آسمانونو به وران شي بیا به حساب دی وایي دا به کله یي خو ته یې موږ ته راوله کړه دا به څنګه راځي خو ته یې راوله کړه والکه دا خبرې څه کوې ځان تیاروه. دا کافران ډېر کم عقل خلک دي بیخي په خبر نه پوهېږي چې یو چا خطرې خبره درته وکړه او خبرې په حق و په صدق بناوه نور ځان تیاروه. دا لکه په سکول کې مثال یو شاګرد ته واله که ګوره پیپرې به یي امتحان به یي بیا به فیل شي دی وایي کومه ده څنګه امتحان به یي دې ما ته راوله کړه نو زه خو یې نه سم راوستی یا خو خپل ټیم لري خپل وخت لري کې باندې بیا به راشي
تا ته اوس په کار ده چې ته ځان تیار کې خپل کوشش وکې. دا کافران بل وای کله راځي یسالونک سوال کوي لتانه دا کافران عن الساعت لساعتنا ساعت دا په اصل کې جزء من الزمان دی زمانه یو جز ته وایي لکه اوس موږ تاسې دلته ناست یو سبق وایي دام یو ساعت ده لکه یو بل ته وایي راځي یو ساعت سبق ته کینو راځي یو ساعت مجلس وکړو راځي یو ساعت خبرې وکړو. دا ساعت اصلا دی زمانه یو جز ته وایي. اوس ساعت دا قیامت ته وایي. قیامت ته ولې ساعت وایي؟ اصلا دا د موږ تاسې په اصطلاح کې یو شی سی مطلق ذکر سی قرآن خو د موږ تاسې په لهجو باندې خبرې کوي د موږ تاسې د فهم په خاطر داسې خبرې کوي یو شی سی مطلق ذکر سی لغو چې کامل فرد مراد کی. که تاسې پام کړی د موږ تاسې په دې خپل ژوند کې دا د ژوند ټول ساعتونه م یادیږي کم غټ غټ ساعتونه پکې یادیږي ژوند ټولم نه یادیږي له وړکې نه موږ تاسې څنګه وو تر دا اوسه پورې دیر څلوېښت پنځوس شپېته کاله په دې کې هم ټولې خبرې نه یادیږي غټې غټې خبرې م یادیږي چېرته مثال په وړکې نه له بام نه رالوېدلی یو یا هم چېرته سیکل ټکر کړی ده یا موټر سیکل وهلی یو یا مثلا چېرته له چا سره کوم لانجه کړې ده یا چېرته په سکول کې اول نمبر راغلی څو پوزیشن یې راکړی ده انعام جایزه یې راکړې بس هغه م یادیږي دا عام ساعت هم نه یادیږي. یا مثلا که چېرته چا جهاد کړی چېرته سخته بمباري پیسې وي بیا دې ژوندي راوتلي څه ملګري شهیدان شوي هغه لولو خبرې د سړي په ژوند کې یادیږي دا وړکۍ وړکۍ نه یادیږي. د دنیا په ژوند کې له آدم علیه السلام نیولې تر قیامت پورې هغه لویه واقعه لوی ساعت چې ده هغه د قیامت واقعه ده ځکه د قیامت واقعې ته الساعه وایي یعنی هغه لوی ساعت. اصلا ساعت دا یو جز من الزمان ته وایي. موږ تاسې هم همداسې وایو که اوس مثال زه تا ته وایم چې بله ورځ خو رینګ روډ باندې یو اکسیډنټ شوی وو ته خو هلته نږدې ولې ا څنګه چل تو وایه بس هغه یو ساعت ولو الله دې ما او تاجې نه ساتي و یک ساعت بود دیگه الله ما او شما را از نگاه بکن یک موتر از طرف آمد دیگه موتر از طرف آمد که ما بین خود خورد داد و گاڑی سی و جنگی دل بس چوک مرسول چوک زخمیان سول روڈ کوی نوبانی ورنگی دو بس یو ساعت و یو خاص الله دی مبتد هر چوک غٹی واقع تا ساعت وای دی دنیا پا جون که لوی ساعت اغا قیامت تا نو زک قیامت تا الساعة وای. یسالونک دا کافران لتانا تا پوس کوی عن الساعت عن القیامت دی قیامت ایانا ایانا پا معنا دی متا سکل بوی مرساها تحقق دیده مرسا دا مصدر ده مصدر میمی لارسا یرسی ارساعا پا معنا دی اثبت یثبت اثباتا مرساها اثباتها کل با دیده قیامت اثبات وی چی وقت وقوع قیامت می باشه ثبوت قیامت می باشه قل تورت او آیا دی بدا سوال پا دی خاطر کول سی یا رسول الله تا تا دیده تیم نده معلوم نو دا قیامت نشته. نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي زورورو دا خبر ضرور نه ده چې ما تېر ټیم معلوم نه ده قیامت نشته ده ما تېر ټیم نه ده معلوم قیامت شته ده ځکه د چا سره سي ده څوک سي راولي علم یې له هغه سره ده لکه اسې ما وضاحت په خاطر ویلی وو هغه ټایم بم ټایم بم چې چا ښودلی چا ټایم ورکړی هغې ته معلوم ده زه خالی تا خبروم چې واله که په دې مه ورځه په دې بله لاړ سه ځان بچ کوه نور دا نه مانه چې ما تېر ټایم نه ده معلوم نو دا نشته ده. قلت ورتوایا انما خبر داد بلن دا علمها علم دی قیامت عند ربی دا پنز دی پروردگار زما دا پنز دی خالق رازق دی ما دا لا یجلیها لوقتها الا هو لا یجلیها یجلی دا باب دی تفعیل دا جلا یجلی تجلیتا فهو مجلی مجلی اسم فعل مجرد ناقص یا یده جلا ناقص واوی ده جلا یجلو جلاء فهو جلی جلا یجلی جلاء فهو جلی دا وضاحت توای کار کشف توای ظهور توای جلا موږ تاسم دی یو شی صفت سی کو یار ډیر جلا دار ده بسیار جلا دار روشنایی دار اصلا جلا یجلو جلا دا وضاحت توای جلا یجلی تجلیه واضح کول ظاهر کول ښکار کول متعدی بشي لا یجلیها لا یظهرها اظهار د قیامت نشي کولای کشف د قیامت نشي کولای
اظهار قیامت را نمی کند لوقتها دالام پو معنا دی فی در فی وقتها اظهار دی قیامت پا اخپل وقت کی آغد سوک نشی کوله اظهار قیامت در وقت خودش پوره هیچ کسم نمی تانه الا هو مگر امدا الله اظهار دی قیامت پا اخپل تیم کی دانه کوی مگر اللهی کوی ثقلت فی السماوات ثقلت زمین راجه دی قیامت تا ثقلت لوسو درندشو دا قیامت قیامت سکل واقعی سی پزمکو آسمانونو که بدا درندشو پزمکو آسمانونو زکر دی قیامت لوجو بزمکو آسمانونو وران سی ثقلت سقیل شو دا قیامت فی السماوات پا آسمانونو که والارض او پزمکو کی دا یو جواب خو نبی علیه السلام داو کو سی دی قیامت علم ماشر نشت دا آغا لالله سره ده او دی قیامت واقع کیدل په خپل ټیم قیامت ظاهر اول په خپل وخت دا دی هیچ چاکارم نه ده مگر دی الله کار اوس یو بل جواب ورته کوي سیدا قیامت الله تعالی را وسته ده سیدا سیدا به ناڅاپه راځي دا به دفعتن راځي دا به تا نه خبروي دا به تا ته راځي نو سی الله فیصله کړي سیدا به دفعتن راځي نو دې تاریخ چاته نه معلومي لکه دی موږ تاسو دا وفات موت دا چاتم نه معلومیږي سدا وفات به څنګه راځي دا ناڅاپه راځي ا د ډیر وخت یو سړی په ښایسته ګاډي کې سور سی خوشاله یې په سیټ کې داسې وخوري را وخوري خوندم ورکي خو خبر نه یې سدا په دې ګاډي کې اجل ته روان یې یوه ګنټه نیمه ګنټه وروسته اکسیډنټ وسی پکې لاړ شي دا که اوس خبر وای سي په دې ګاډي کې زه مړ کېږم سي په زور دې کېنولی یم نه به وای کېنستلی پاوایی جاز کی کینی تلفونونه ملفونونه و که دا دا پخیر پا هوا شو خبر نده سی پا هوا نده دا بروس تا چر تلوی گی کان دا لکه څنګه سی مرگ الله تعالی بندگانو تا نده خودلی دا رنگ قیامتم الله تعالی بندگانو تا نده خودلی دا مرگم پا اصل کی یو قیامت ده دیتا قیامت سغراوی دیسی ار سری مرگ شراوی دی دا قیامت قائم سو خوصی طول دنیا ملشن تو با یو پی طب کی مرکیگی کته تنا ملشم نو تمل شولې نو کټوله دنیا ختمیږي د تا قیامت په کې تا مرګي او کته تنا ملشم دا به د تا قیامت نو قیامت الله فیصله کړي سدا بچا ته معلومیږي نه لا تاتیکم دا به ناراضی تاسو ته قیامت نه مه به شما الا بغتتن الا دفعتن مگر ناڅاپه يسالونک دلتان سوال کوي کافرانو باندې به رسول الله صلی الله علیه وسلم کول سی تو او آیا دا قیامت کل راجی دی دی بسی تیمی اللہ تعالی نبی علیہ السلام والسلام توائی وای دا مشرکان لطا چی دسی تا پوسونا کئی گویا کسی تا تا دی قیامت علم شتا دا سی تو خبری دی دسی تا پوسونا در چی کئی او حال دا سی دیگه علم تا سر نشتا یسالونکا تا پوسونا کئی سوال کئی دا کافران لطانا که انکا گویا کسی تا گویا کشما حفیون عالم عنها لدی قیامتنا حفی دا وزن دی فعیل دی صفت مشابه دا حفی لکه حیی حیاناک حفی بابی سمعی اسمعو دا ناقص یایی دا حفی یحفا حفیا و حفاء فهو حفی دو مانا گانی کری یو پو مانا دی طالب بل پو مانا دی عالم اول مانا دیلتان سوال کمی که انکا گویا که تسی حفی طالب عنها عن القیامة دا مشرکان لتان سوال کهی سی قیامت بکلی دی مشرکانو دا سوچ ده سی نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم دی قیامت تا پوس لالا تعالی ندیر کهی او حال دا سی نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم دی قیامت تا پوس لالا نبیخی کرای ندنی کهی نو دی گمان کهی سی دی خپلم دی قیامت دیر طالب ده دی قیامت دی تیب معلومون که ده ای طالب روز قیامت است حال ای که نبی اسلام طالب روز قیامت نبودی سوال از الله نمی کرد دیلتان سوالو نکوی گویا که تسی حفیون طالبون دو طلبون که عنها دی قیامتنا دی علم القیامتنا دویم معنی حفی پو معنی دی عالم یسالونک دیلتان تپوسو نکوی که انکا گویا کسی تا مثلی که شما حفیون عالمون تو عالم استی عنها عن پمانا دی با بها و قیامت بانی گویا کسی تو پا دی علم لری او حال دا دی نبی اسلام قطن پا قیامت بانی علم نو حدیث جبریل کی نبی اسلام تا
جبريل علیہ السلام نے نبی علیہ السلام نے تپوس کو وای اخبرنی عن الساعه وای ما تخبر را کل قیامتنا نبی علیہ السلام تل وای مل مسئول عنها باعلم من السائل جبريل علیہ السلام نے نبی علیہ السلام نے تپوس کو نو جبريل علیہ السلام سائل عن القیامت شو سائل القیامت شو نبی علیہ السلام مسئول عن القیامت شو نبی علیہ السلام ورته وای مسئول عن القیامت دا عالم نه ده لسائل عن القیامت نه زلتان خو نه پیغم په قیامت باندې دی ما علم دی تا علم یو شاید اس یوم خبر نه ان قلت وای دیتا انما خبر دا بل نه علمها علم دی قیامت عند الله دا الله تعالی سره ده ولكن خلقن اکثر الناس دا زیاتره خلک سری لا يعلمون دین پوهیږي لکه دا نن سبا بعض خلک وای جسمه کې نور عمر پراده دا به نور ختمیږي لاسمان نه یو لوی تیګر روانه ده ل فلان جن دا به په دومره میل فی سیکنډ سرعت لري او دا به ځمکې سره لګیږي ځمکه به ختمه شي ابل کال یو چیرته و استرالیا کې کوم ساینټیسټو که څه بلا واغه ویلي وای دا تیګه په دومره ګنتی کې ځمکې ته را رسیږي او د شپې دومره بجې به نور به قیامت سي او که تاسو منی کنه منی نور دا ټولې اسې هوایي خبرې دي اسی دی ادا اکثر الناس لا یعلمون دا زیاتر خلق نه پویږي په دغه خبرو باندې باید سړی باور ونه کی سړی یقین ونه ساتي قیامت وقوع دی قیامت راتلل دا صرف الله ته معلوم ده نور موږ په دې آلات او اسبابو په دې سره معلومه ولای نشو لکه دا د مرګ نیټه چې موږ نسو معلومه ولای اوس مثال دا بعضی ملکونه څونه پیشرفت کړی جاپان او دا بلو بل ابل کال زلزله به کې راغله طوفانونه به کې راغله شپاله زره کسان بیخي په کې ورک شو مړې هم نسو پیدا سو کومه باندې لاړو دی وای آلات معلومیږي او زلزله معلوموي دومره ګڼټه مخکې خبر ورکوي فلان ورکوي دا اسې وایي خبرې دي دا قلت وایه لا املک لنفسي زه مالک نه د کافرانو له دې سوالونو دا معلومېدل چې نبی اسلام ته به ټول څیزونه معلومي قیامت و خیر و شر و دا نبی اسلام ورته وویل دا قیامت ما ته نه ده معلوم یو علم الله سره ده او بل قلت وایه لا املک زه مالک نه یم زه متصرف نه یم لنفسي خپل ځان لره نفعا دی فائده ولا ضرا او نه دی ضرر نبی علیه الصلاة والسلام وایي زه ځان چم خیر و شر نسم رسولی یعنی که ماته کوم ضرر رسیږي زه ضرر نسم دفع کولی کوم چې الله ماته لیکلی لکه ډیر وخت په یوه غزوه کې ګوته زخمی شوله د احد په غزوه کې مخ مبارک زخمی شو غاښ یې مات شو صحابه کرام شهیدان شول اوس دا ټول تکلیفونه ول ضررونه ول ورته ورسېدل نبی اسلام دفع کولی شوه د حمزه تنهو طرف ته نیزه و روانه وه د غله شا پلونه د ملا په بیخ کې ولګېده نامو لاندې مخې ته راووتل هغه شهید شو نبی اسلام دا تصرف نه درلود چې هغه نیزه ته اشاره وکړي چې واله که بچ څه بلې خواته لاړ شي نه راغله بس ولګېده قلت وای لا املکو زه مالک نه یم زه تصرف نه لرم لنفسي خپل ځان لره نفعا د فائدې ولا ضرا او نه د ضرر الا ماشاء الله مګر هغه سې الله یې وغواړي که الله وغواړي ما ته به یو نفع یې وبرسېږي که الله وغواړي ما ته به یو تکلیف یې هغه به رسېږي ولو کنت اعلم الغیب او که زه وای اعلم چې ما علم درلودی الغیب په پټو باندې د دې مختلفې معناګانې کړې که زه وای اعلم هغه ما می بودم ما علم می داشتم الغیب په پټو باندې څه مطلب یعنی په فتح په شکست که ما ته علم وای چې په دې جګړه کې فتح راځي او ما ته علم وای چې په دې جګړه کې شکست راځي نو ما به ډیر خیر حاصل کړی وای ا دې فتح جګړې ته بتلم ا دې شکست جګړې ته بنتلم کانو خو راته معلوم به اوس نه راته معلومیږي چې په دې جګړه کې به زه فتح پیدا کوم که به شکست پیدا کوم هغه فیصله له الله سره نو په بعضو جګړو کې فتح راسي په بعضو کې شکست راسي په بعضو کې تکلیف راسي اوله معنا ولو كنت اعلم الغيب کچرت وای ز اعلم سي ز پیدا الغيب په فتح په شکست باندې لستکثرتو نو ما به طلب نو ما به زیادت کړی وای من الخير دی خیر نه دی فتحونه و ما مسنی او ما ته به نه رسېدی السوء تکلیف بدی شکست ولو كنت اگر ممی بودم اعلم الغیب ممی دانسته ما علم می داشتم الغیب بفتح بشکست لستکثرتو حتما ما زیادت می کردم من الخير از فتح و ما مسنی و به ما هیچ وقت نمی رسید السوء بدی تکلیف شکست دا دویم لغیبنا دی دنیا خیر و شر
د دنیا په کارونو کې کله په کاروبار کې سړی ګټه وکړي، د دنیا په کاروبار کې کله سړی تاوان وکړي. لکه موږ تاسې تاجران دکانداران کله په یو کاروبار کې ګټه یې کله. نبی اسلام وایي که چیرته دغه علم ماته وایي چې دنیا خیر و شر ماته معلومې دی په کاروبارونو کې، نو اوس به ما همیشه ګټې ګټې کولې، چیرته به مې د دنیا په حساب کې تاوان نه کول. او داسې نه ده، انبیام کله د دنیا کاروبار کې په یو کاروبار کې ګټه وکړي، کله په یو کاروبار کې تاوان وکړي. ولو کنت او که چیرته زه وای اعلم الغیبه، یما علم وای په غیب باندې، لستکثرتو نو ما به زیادت کړی وای من الخیر د دنیا د کاروبار نه، همیشه به مې د ګټې ګټې کارونه کولی. و ما مسنی و به ما نه مې رسید اسوء تاوان دنیاوي، چیرته مون په کاروبار کې ماته تاوان نه رسیدو. ان انا نبی علیه الصلاۃ والسلام وایي زه نه یمه الا نذیر، مگر زه ویرونکی یم، لعذاب د الله لګرفت الله، و بشیر خوشخبری ورکوونکی یم، په جنتونو په نعمتونو، لقوم هغه قوم لره یؤمنون کوم سی ایمان لري په الله تعالی باندې. د دې کرام دی جو پوری بسته د دې آیاتونو حاصل داسو چې انسانان بندگان دا باید الله تعالی د ځمکې او د اسمانونو په دیلو پاچي کې سوچ فکر وکړي، او دا سوچ فکر سړی باید له اوس نه شروع کړي، بل وخت یې پرې نږدي، مرګ ژوند معلوم نه ده. او بل د قیامت علم له هیچ چا سره نشته ده، دا صرف الله تعالی سره ده، نه نبی تستا نه ولی تستا نه غیر نبی ولی چاتم نسته. او دا بعض خلک سینه پوهیږي، هغه بیا له ځانه خبرې کوي چې داسې ده او آسې ده او آسې ده، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون. او بل خیر و شر ټوله الله تعالی سره ده، د خیر و شر تصرف له هیچ چا سره نسته ده. دا عقیده به څوک نه ساتي چې دا خیر د پلانی په لاس کې ده، د پلانی په لاس کې ده. او دعاګانې کولی شو، یو بزرګ ته ووایي ماته دعا وکړه چې الله ماته بچیان راکړي، مال دولت راکړي، خیر راکړي، دا راکړي، خو دا عقیده به نه لري چې بس داسې وویل داتې کار وشو. داسې نه سي ویلی چې پلانی ته ورغلم بس هغه ماته بچیان راکړو، هغه ماته لورګانې راکړې. دا مالک هیڅ حکم نه ده. قل لا املک لنفسي نفعا ولا ضرا، د نفع د ضرر مالک هیڅ حکم نه ده. دا بعضې ډېر غلط سوچونه دي موږ تاسې په دې معاشره کې، دا باید موږ تاسې اصلاح کړو، دا باید موږ تاسې ورته ووایو. کرامت ځانته مسله ده، کرامت هغه الله تعالی د یو بنده په لاس، د صالح بنده په لاس یو خبر یو کار صادر کړي چې هغه ده په اختیار کې نه وي. کرامت د بنده په اختیار کې نه وي، د ولي په اختیار کې نه وي، کله یې کله نه وي، کله چې الله وغواړي. داسې نه ده چې د هغو په اختیار کې داسې بس ته ورسې روپۍ راکړه دی دوټه بس در مې کړې ورځه. کله داسې خرافات سړی واوري، لکه زه مثال درته وایم، زموږ خواته یو کس ولو، اوس به مې یا به مړ یا به ژوندی، یو ته ورغلی وو وایي د ما بچیان نه کېږي، هغه ورته وایي بس بچی مې درکړه. اوس ته دې خبرې ته ګوره، هغه سې یو څو وخت تېر شو، ورته راغی وایي بالکل د ما د بیبي په ګېډه باندې حمل ده. هغه وایي ولې به نه یې، راضي به کانه، خبره دا کوه سې نری کم کې ښځه کم. اوس دا خبر ده، استغفر الله تعالی من ذالک، دا خبرې نشته ده، دا کیسې نشته ده، دا تصرف څوک نه لري، دا اسیا وایي خبرې دي. په دې عقیده او ایمان مه ساتئ. نبی علیه الصلاۃ والسلام لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، زه ځانته د نفع او د ضرر مالک نه یم، تصرف نه لرم. او بل علم الغیب مسله، د یو خبرې ته تاسې ګورئ ډېر سوچ کوي. غیب هغه شي ته وایي چې هغه له تا نه پټ وي، پوشیدی، لکه جنت، دوزخ، قیامت، د قبر ژوند، حساب و کتاب، ملائکه، اوس دا ټول مغیبات چې موږ تاسې ته نه دي معلوم. په دې غیب باندې صرف الله تعالی علم لري. هغه څوک چې الله تعالی ده ته علم ورکړی په وحی سره، یا په الهام سره، یا په انباء اخبار سره، یا په انباء سره، هغه ته بیا علم الغیب نه وایي، هغه ته بیا ایمان بالغیب وایي، هغه ته انباء بالغیب وایي. لکه اوس موږ تاسې په ډېرو مغیباتو خبر یو، اوس زه په جنت ایمان لرم چې دا شته، په دوزخ ایمان لرم چې دا شته، میزان شته، صراط شته، حوض کوثر شته، ترازو د اعمالو شته، حساب و کتاب شته، مؤمنان به بیا جنت ته ځي، کافران گناهګاران به جهنم ته ځي، اعراف د جنت و جهنم منځ کې او دیوال د هغه شته، قبر کې عذاب شته، نکیر شته، منکر شته، دا ټول مغیبات دي که نه دي؟ موږ تاسې ټول په ایمان لرو الحمدلله. خو ما او تا ته اوس څوک عالم الغیب وایي؟ نه. ولې نه وایي؟
لدي وجن عالم الغيب نوى دا علم سماو تاب دي مغيبات وراغلة داخل دي قرآن ولحديث نراغلة داخل بالواسطة سو دا بالوسيلة سو دا بالذات نسو الله تم قد يطولو تزنو علم ستا الله سي قد يطولو تزنو علم دا اغوط دا علم چاور کره اغد الله خفل صفت ذاتي دا وسبديج تاس دلت اللي سوچو كي الله عالم الغيب دا زا عالم الغيب نيم ولی الله سدا کوم مغیبات باندې علم لري هغه د ذات صفات ده چا نه ور کړی نه کوم عالم ور کړی نه چا ورته وحی کړی نه چا ورته الهام کړی نه کوم کتاب لوستل نه کوم ملا صاحب ته ورغله هیڅ د ذات صفات ته په هر شی علم لري او موږ تاسو ته دا علم په دې مغیبات ورغله دا خو الله وحی کړی ده الله قران را لېږلې الله نبی ته اخبار ور کړی ان با اول کلی نبی صلی الله علیه وسلم بیا موږ ته استولې دا علم بالواسطه دی ته علم الغیب نه وای دی ته انباء بالغیب وای دی ته ایمان بالغیب وای دی ته اطلاع بالغیب وای دی ته اخبار بالغیب وای په دې خبره باندې کو ځان پوی کی علم عالم الغیب هغه څوک چې هغه د ذاتی صفات وی دی د په دې علم الغیب کې هیڅ واسطه او وسیله نه او علم صرف مغیبات او راغې په واسطه سره په وحی سره په الهام سره په تعلیم سره په انباء سره په اطلاع سره په اخبار سره او غته به علم الغیب نه وای نه هغه سړی ته څوک عالم الغیب وای زه مثال بل مثال درته چرګه خوم لیدلې ده چرګ لاندې سي هغوی کېږدي خپل ټیم پوره شي یو شلوځي شل ورځي ا چرګه په دې پوه شي کنه سي پوه شي دا د هغوی منځ کې بچای نور ژوندی شو پوه شي کنه شي وو پوه شي هغه اگه یو که گرزی گرزی گوری اگه دسی وطه کهی و مشوکه بانی ایس تا اگه سوری که لگه خواه بچونه ایم مشوکه تونگه راو باسی اون نولی خوده میکشه ویه وگه وگه ایس تا بچه راو زی پا شلو پا دیر سو اگه یو که وطه کهی ده وگه انتا روز تا بله وطه کهی دو وگه انتی روز تا بله وطه کهی اگه ورطا معلومی فاوز دا چرگ عالم الغیب ده نه دا عالم الغیب ولی ده چرگ تا الله تعالی پا فطرت که دا خبره اچولی ده الهامی ورته کړی ده د دې په فطرت کې دا خبره پیدا کړی ده نو اوس دې ته علم الغیب نه ویل کیږي هر علم سی بالواسطه شو هغه ته علم الغیب نه ویل کیږي علم الغیب هغه سی هغه د ذاتی صفت دی عالم او دی معلوم منځ کې هیڅ وسیله او واسطه نه وي هغه ته عالم الغیب وای لا الله نه سوا علم الغیب دی هیڅ صفت هم نه ده ځکه نور سی هر چاته په کوم شی علم راځي هغه خامخا وسیله او ذریعه او واسطه لکه مثال وزده درکا دی دیوال شاته څو خلق ولال دی ماته نه ده معلوم تاسو نه ده معلوم خو جنت شته اگر ته معلوم ده سره لدی سي جنت او قبر نکیر منکر اگر ډیری لو خبرې دی علما نه ډیری لري دی خدای دیوال شاته نه ده معلوم ولی ځکه دی ما علم خو ټول بل وسایل ده دی دیوال شاته څو خلق دی په دې کې څو وسیته نشته نو دی ما علم پر نشته اگر جنت شته ک نشته اگر قران کې ذکر راغی وسیله دی علم راغله فهم علم شته نو ما توس عالم الغيب ما وازخو علم بالوسائط لرم بالزرائع لرم الله تعالى جو کسی فدی خبر سرفو سویو نو دا خبر کبیام چاته سو اشتباه کی دی خبر سوالو کی پختنو کی لنور استادانو نه لمغنی کوي ودی باید خ ځان سره پوی کو باز خلق پدی کی دا سینا مناسب بیانونه کوي دا سمون بیانونه یې هغه مناسب نه ای هغه اسنه سی بیا سړی په ګناه کې واقع سی په خطا کې واقع سی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله ده قرآن كريم ترجمه وتفسيخ بالحضور قبول ومنظور كه كس زيادة ونقصان شوي تي مختم عافي وكره لدنيا ودي آخرت سعادتهم نصيب كه يا الله لغلط وعقائد وخرافات وبدعات ونموساته حاضر مجلس باني فضل ورحم وكره بچان ورغان راتنیکان صالحان كه دی مجاهدین و دی اسلام حافظ ناصر مددگار شه یا الله کوم کسان سی دی صلح دی امن و دی امان دی مسلمانان و منز که دی اتحاد و دی اتفاق مخالفین و تی تبا برباد نیست نابود که یا الله مسلمانان و تا حق صور پیخ کسی مسلمانان و پکی خیر وی امیران مشران و پا حق و پا سیل عربان ثابت قدم وساته دی کافران و دی غلط و تدابیر و دسائس و مقابل که یا الله خصوصی الحامات و توکره اسلامی ملکونو کې امن او امان اسلامی نظام قائم کې د اسلامی ملکونو د مسلمانانو بدخواهان یا الله تبا برباد نیست نابود کې وصلی الله تعالی علیه